محترم مسافرین کولای شي چې خپل ټیکټونه د وزیر محمد اکبر خان په 11 سړک کې ل مرکزی دفتر او یا هم په خار کې ل ټولو ترول اجنسیو څخه ترلاسه کړي. د افق شرق هوایی شرکت د افغانستان نخلوونکی. د خبرونو سره ټکی لسړی تختونو نامنیو تر بی مورد وژنو وصله والو کسونو تیر شپه دی وی کورنۍ 15 غړي وژلي چون که پدر از صدا کده که ما شناخت میتونه بازی ظالمانا قتل هم کرده ل دولت څخه د ولایتي شوراګانو د غړو ګیله د ولایتي شورا غړي وایي چې د دولت له کړنو څخه د څارنې په برخه کې د ولایتي شوراګانو د صلاحیتونو ردول مخردانه غیر عادلانه او د اساسي قانون خلاف دي. تا زمانی که عقل ملل عقل نظارت به نمایندگان واقعي داده نشوه در حقیقت ما استاد هستیم. استاد هستیم شما؟ د ټاکنو د کمیسیون په اړه نظر پوښتنه 2% خلک په ولسمشریزه ولایتي شوراګانو ټاکنو کې د ټاکنو د کمیسیون له کړنو خوښ نه دي. د کابل پوځي هوایي ډګر کې د دریو امریکایانو او یو افغان وژنه. پرون ماښام د کابل په هوایي ډګر کې د یو افغان له لورې درې قراردادي امریکایان او یو افغان وژل شوی. په لمانځه کې د نږدې 100 تنو مرګ ژوبله. دغه وژنه نن د پاکستان په یوه جومات کې د لمانځه پر مهال د ماین چاودنې له امله شوی. خارغلی تاسو لیک څخه د لاسو بجو ژوندې خبري ټولګې لیدونکو استه زه برېښنا سیدی یم. اوس لوالو کسانو تیره شپه د پروان ولایت بګرام ولسوالۍ کې د یوې کورنۍ 15 غړي وژلي. دغه پېښه هغه مهال رامنځته شوې چې د دغې کورنۍ غړو د دوی د لور غوښتونکو ته د رد ځواب ورکړی. د پروان پولیس هم د پېښې پخلی کوي. د دغې اووه کسیزې کورنۍ څخه یوازې یوه 2 کلنه لور او یو 16 کلن زوی پاتې دي. په دې اړه مې تاسو ته راپور چمتو کړی. پرون یې د لور د خواستګارۍ جنجال و، خو نن ټول د مرګ په خوب ویده دي. نجلۍ هم له خپل مور پلار خور او کوچني ورور سره. د دغې کورنۍ ټول غړي په ډزو سره وژل شوي. هغه کار چې وسله والو په بګرام ولسوالۍ کې کړی، کیسه د نجلۍ له خواستګارۍ څخه پیلېږي. لور یې خواستګار درلود. خواستګارانو ته یې د رد ځواب ورکړی، خو له دې نه و خبر چې دغه کار یې د سر په بیه تمامیږي. د نجلۍ په ګډون د کورنۍ ټول غړي وژل شوي. وسله والو تېره شپه دغه کار کړی. خو توفنګ یې نه باشه ای قضیه چه را چی شوه؟ خو توفنګ داره برق خانه توفنګ از ای قضیه. د وژل شوي کورنۍ خپلوان په غوسه دي. د دوی نیوکه امنیتي ځواکونو باندې ده. هغه څه چې د غیر مسؤولو کسانو پر وړاندې دغه ځواکونه بې وسي بولي. باید به اعدام شوه. اگر اعدام نمیکنه به ما استادش کنه بیا در حکومت به حساب اساس همیتو که یا کده ظلم کده است بیا در به حساب. اگر به چی میزد هم بیا در هم اگه میزد دلم در میاد. به این تفلک ها به این سیاسرا هیچ یق چی نداره که زنده بپاره. د پیښې په تړاو درې تنه نیول شوي. سره له دې چې د پروان امنیه قومندان وایي چې د دغې کورنۍ ټول غړي وژل شوي، خو د بګرام ولسوالۍ امنیه قومندان وایي چې دغه پېښې کې د کورنۍ 2 غړي ژوندي پاتې دي. د بشري حقونو خپلواک کمیسیون دغه پېښه غندي. له دې سره سم حکومت هم غواړي چې د دغې کورنۍ د وژنې عاملینو ته د جزا ورکړل شي. با این حالتی که اطفال هم در این زمره شامل باشه، این حالت مشدده ای هستند و ما نگرانی عمیق خوده که امنیت شهروندی کشورها تامین نمیشه. به این مسائل همیشه ابراز کردیم و در این مورد مشخص خواهشمند هستیم که چنین اعمال تکرار نشه و اگر مصاحبین باشند زیگیرش به قانون سپرده شود.
په پروان ولایت کې د ناقانونه وسلوالو شتون ډېرې اندېښنې رامنځته کړې. هغه کسان چې ناامني ډېروي، گروه های غیر مسئول، قاچاقچیان مواد مخدر و بعضی از گروه های دیگری که در این ولایت حمایت میشن از طرف مقامات و از طرف بعضی کسای دیگری، یا هستن که وضعیت امنیتی در محلات نامن میسودن. ما هاتیش که از طرف زورگوی هم میشه، از طرف کسی میشه که فامیدیه. ما هاتو مگو بیاد دولت، در دولت هم تحصیم شه و یک زورگوی ما خلاص میکنه، ولی قانون نیست. خو ولې امنیتي ځواکونه د دا ډول کسانو مخنیوی نه کوي؟ کیدای شي چې د دغې کورنۍ د غړو وژل د ناقانونه وسلهوالو کسانو د کړنو یوه بېلګه وي. یوازې په پروان کې نه، بلکې د هېواد په ټولو برخو کې ناقانونه وسلهوال دا ډول کړنې ترسره کوي. د ولایتي شورا غړي وایي چې د دولت له کړنو څخه د څارنې په برخه کې د ولایتي شوراګانو د صلاحیتونو ردول مغردانه، غیر عادلانه او د اساسي قانون خلاف دي. د 34 ولایتونو د ولایتي شورا غړو د ولسي جرګې د دغې پرېکړې په غبرګون کې خبرداری ورکړی. که چیرې دغه صلاحیتونه بیرته دوی ته ورنکړل شي، په ټول هېواد کې به د ولایتي شورا دفترونه وتړي. دوی ولسمشر ته هم خبرداری ورکړی، که چیرې دغه قانون توشي شي، د څارنیز صلاحیتونو د بیرته ستنولو لپاره د پراخو اعتراضونو لاس پوری کوي. د ولسي جرګې او ولایتي شوراګانو ترمنځ ترنګلتیا دواړه ادارې خلکو ته د خدمت کولو په موخه، خو دا ځل د یو بل پر وړاندې د ولایتي شورا د څارنیزو صلاحیتونو د لغوه کولو په اعتراض کې د ولایتي شورا غونډه، هغه صلاحیت چې په دې وروستیو کې ولسي جرګې د دغه شوراګانو قانون کې له بدلون راوستو سره له دوی څخه څارنیز صلاحیت اخیستی. خواستی اساسي ما از حکومت افغانستان، بخصوص رئیس جمهوری افغانستان، ایست که حق نظارت برای نماینده های ملت دوباره طبق یک فرمان تفویض کنند. مکلای شورای ولایتی است که از فساد در ارگان های دولتی جلوگیری می کنند و نمایندگی از مردم می کنند. در غیر از اینکه تنها نماینده های ملت مشاور والی صاحب باشه، ضرورت و انتخابات نیست که میلیاردها دلار در انتخابات مصرف میشه. هشدار میدم که هر چی زودتر بر فیصله که مبنی بر رد صلاحیت نظارت از شما وکلای بزرگ ای گرفته شده و سلب شده، باید بر پاسخ ما لبیک بگوید. دلته هم د دیګنې د خلکو د استازولۍ په برخه کې د حقانیت پر سر ترنګلتیا. دوی له یوې خوا د ولسي جرګې پرېکړه مغرضانه او غیر عادلانه بولي، او بل پلو د څارنیز صلاحیت د بیرته ستنولو لپاره دا ډول خبرداری ورکوي. اهدافی پشت سر از این قضیه هست، پس بنابراین مردم افغانستان اهداف مغرضانه را نخواهد گذاشت عملی شود. پس بنابراین جناب رئیس جمهور، این حق قانونی مردم افغانستان را که ولسی جرگه از اونا خواستن سلب کنه، شما هم مورد تایید نزنید. تا زمانی که عقل ملت، عقل نظارت به نمایندگان واقعی داده نشود، در حقیقت ما استاد هستیم. استاد هستیم شما؟ 34 ولایت، 17 ولایت دروازه را بسته کردن. همه از اینا دروازه را بسته میکن تا زمان که حق نظارت برش داده نشه. ولسی جرګې د تېر چهارشنبې په ورځ د ولایتي شوراګانو قانون د دوی د صلاحیتونو له حذف وروسته تصویب کړ. د دې قانون له مخې له دې وروسته ولایتي شوراګانې یوازې د مشوره ورکولو صلاحیت لري. هغه قانون چې له تصویب سره به یې د ولایتي شورا د پیاوړي کېدو پر ځای په ډېرو ولایتونو کې د ولایتي شورا دروازې وتړل شي. بلخوا یوه نظر پوښتنه ښیي چې 22% خلک په ولسمشریزه ولایتي شوراګانو ټاکنو کې د ټاکنو د کمیسیون له کړنو خوښ نه دي. نظر ترسره شوې نظر پوښتنه ښیي چې 25% خلک باور لري چې ټاکنیزو کمیسیونونو د ولسمشریزه ولایتي شوراګانو د ټاکنو په ترسره کولو کې خپلواکۍ نه درلوده. د دغې نظر پوښتنې له مخې 39% خلک پر دې باور دي چې د ملي والی حکومت کې ټاکنې د اړیکو له مخې شوي دي. دغه نظر پوښتنه د هیواد په 40 ولایتونو کې د روان د سې لخوا ترسره شوې، او له 2015 څخه د ټاکنو د کمیسیون د جوړښت او د ملي یووالي حکومت د کړنو په اړه پوښتنه شوې. لومړی پکې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون له کړنو پوښتل شوي. د دغه ولایتونو 22% خلکو په ولسمشریزه او ولایتي شوراګانو ټاکنو کې د ټاکنو د کمیسیون له کړنو خوښي نه ده څرګند کړې. د دغه کمیسیون کړنې یوازې 28% خلکو لپاره د قناعت وړ دي. د ولسمشریزه او ولایتي شوراګانو ټاکنو کې د ټاکنیزو کمیسیونونو د خپلواکۍ مسله د پوښتنې وړ ده چې خلکو ورته ځواب ویلی. 15% خلکو ویلي چې ټاکنیزو کمیسیونونو د ولسمشریزه او ولایتي شوراګانو د ټاکنو پر مهال خپلواکې نه وې، خو د 15% نورو بیا ځواب بل څه و.
په دې ترڅ کې 15% خلک د اصلاحاتو د راوستو او د ټاکنو کمیسیون مشرتابه کې د اصلاحاتو د راوستو غوښتنه کړې، خو 40% غواړي څو د ټاکنو کمیسیون مشرتابه خپل کار ته دوام ورکړي. خو له دې سره 15% خلکو ویلي چې راتلونکو پارلماني ټاکنو کې برخه اخلي. د دغه نظر پوښتنې بله برخه کې د ملي یووالي حکومت د کړنو په اړه له خلکو پوښتل شوي. 9% پوښتل شوي ویلي د ملي یووالي حکومت په لوړو څوکیو کې ګمارل د اړیکو له مخې شوي. 18% خلکو بیا د شایسته سالارۍ له مخې بللي او 23% نورو بیا له دغو ټاکنو سره قومي مسایل په تړاو کې بللي. په دغه نظر پوښتنه تر ډیره په محرومو ولایتونو کې شوې. په دغه نظر پوښتنه کې راغلی د دغه ولایتونو 9% غواړي چې په ټول هیواد کې د امنیت ټینګول د ملي یووالي حکومت له لومړیتوبونو څخه وي. په داسې حال کې چې 28% نور بیا د اداري فساد د جوړولو ایستل د ملي یووالي حکومت له لومړیتوبونو څخه بللی، او دا هم د ملي یووالي حکومت او ملګرو ملتونو څخه د رواندسۍ غوښتنه. رواندسۍ افغانستان از دولت و نهادهای بین المللی میخواهد تا یافته های این سروی را ارزیابی کنند و در حل دشواری ها و انتقاد ها گام جدی بردارند. مشکلات ارائه شده در پرسش دهم این سروی درباره را اندازی انتخابات پارلمانی قابل مکس است، دولت باید برای از میان برداشتن هر گونه چالش اقدام جدی کند. دغه بهیر باور لري چې دغه ستونزو ته د حکومت لخوا جدي پاملرنه کیدای شي چې د 1994 کال د ملي شورا ټاکنې له ننګونو سره مخ کړي، ځکه چې په دغه نظر پوښتنه کې راغلي چې تر اوسه د امنیت نشتوالی، د مدیریت کمزورتیا او ټاکنیزو کمیسیونونو کې نه خپلواکي او حکومت باندې د خلکو نه باوري د ملي شورا ټاکنې ګواښي او کیدای شي چې ټاکنې له ننګونو سره مخ کړي. بلخوا د کابل پوځي هوایي ډګر کې پرون ماښام د یو وسلوال لخوا یو افغان او درې امریکایي قراردادیان وژل شوي. په افغانستان کې د ناټو ځواکونو د دغې پیښې پخلی کوي. د ملي دفاع وزارت هم دغه پیښه تاییدوي، خو په دې اړه یې نور جزئیات نه دی ورکړی. بهرنیو رسنیو ویلي چې یو افغان سرتیري دغه کار کړی. د کابل پوځي هوایي ډګر کې امریکایي قراردادیانو باندې ډزې په 2015 کال کې پر بهرنیو ځواکونو باندې لومړنی برید هغه پیښه چې تېر ماښام رامنځته شوه، او پکې درې امریکایي قراردادیان او یو افغان ووژل شول او څلور نور امریکایان ټپیان شول. موږ د یو افغان او درې امریکایي قراردادیانو وژنه چې د کابل هوایي ډګر شمال کې د ماښام په 6:46 رامنځته شوه تاییدوو، خو تر هغې چې په دې اړه څېړنې بشپړې نشي نشو کولی د دغه برید په اړه ډېر څه ووایو. تر اوسه د برید کوونکیو د هویت او دا چې هغه نیول شوی او که وژل شوی څه نه دي ویل شوي. خو رویټرز خبری آژانس ویلي چې دغه برید د یو افغان لخوا شوی. د ملي دفاع وزارت پیښې تاییدوي، خو وایي چې په دې اړه څېړنې پیل او د جزئیاتو له ورکړې ډډه کوي. په همدې حال کې طالبانو د دغه پیښې پړه پر غاړه اخیستې او اعلامه کړی چې دغه برید د دوی د نفوذي کس لخوا چې د لغمان اوسیدونکی و شوی. در ساختارهای تشکیلاتی اردو و نهادهای امنیتی افغانستان دست استخبارات خارجی است. اینا به طرز اینا را جابجا کرده که تا بتونه توسط اینمی دسته های که اینا تنظیم کرده همی حملات سازماندهی بکنه. همیشه ای را ما گفتیم که در پذیرش و جلب و جذب اردوی افغانستان و نهادهایی که در او جمع میآیند و یا افرادی که جذب میشه باید هویتش کاملا معلوم باشه. څلور کاله مخکې یو افغان پیلوټ د کابل پوځي هوایي ډګر کې اته امریکایانو او د دوی یو قراردادي ووژل. په وروستیو کلونو کې د افغان سرتیرو له جامو څخه په ګټنې بریدونه په یوې ننګونې بدل شوي، څرنګه چې په 2012 کال کې 16 بهرنیان د افغان سرتیرو لخوا وژل شوي. اوس هم د څو لویو ښارونو هوا حالاتو وړاندوینه. د هوا حالات له افق شرق هوایی شرکت لخوا تاسو ته وړاندې کیږي. شرکت هوایی افق شرق، پیوند دهنده افغانستان. هوا حالات له افق شرق هوایی شرکت لخوا تاسو ته وړاندې شو. شرکت هوایی افق شرق، پیوند دهنده افغانستان. او په تلو تلو کې تاسو کولی شئ په خواله رسنیو لکه فیسبوک، ټویټر او یوټیوب کې هم د یک تلویزیون خبرونه او همداراز خبرونه وګورئ. شپه مو په خیر.